بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله خبر شروع په باره د اخلاقو کې رسول الله فرمای چې دین د اسلام درې سو شپته خو لري شکل سه ایسه بچا کې موجوده شي د انسانان بل جنت ته بوزي ترغیبا ډیر بیان شي و نن ډیر مزیدار خوې الفرار الى الله رب العالمین لتیخ تکول یو څو چې څو بګر مسیرا واخلي او د دې سړي بچا باندې اعتماد او دا خبره چې د بر مقابله طاقت ولري مال به امن راکې ایسه دغه خلزان رسول نو رب العالمین له انسان څنګه روانيږي د الله رسول دې باره کوم خبره کړې ده اهل علم سویلي او په هر حالت کې کې انسان باندې مړ راشي ژوند راشي او دا رب العالمین په طرف باندې روان شي نو پیدا به سي ډېری پیدا به بیان کړي شي به د ټولو کې اساسي پیدا ده چې د حضرت رب العالمین سره شي مختکول لکه څنګه چې دا بچي د مور او بلر سره مختري د انسان ولا جنت لبوشي دی باندې زموږ صحابه پویدل او رسول الله پویدو تابعین موږ تاسو به نه پویګو الا ماشاءالله مگر ډېر کم انسانان به چې هغه به خبره باندې پوي شي چې د زړه د الله سره رابطه کې کله چې دا ذکر نه غفلت کې واقع شي نو ایسه به درد راشيږي زرد موږ په دنیا باندې درد من کیګو د یو دوست په فراق باندې درد من کیګو د یو زنانه په فراق باندې درد من کیګو خو لیکن رب العالمین په فراق باندې به زموږ زړه شر درد نه راشيږي دا ډېر عادت دی او ډېر خراب عادت دی د شي خوینه کچرته به کې موجود شي دا خبره غوړیا ساتي چې الله به موږ د جنت نه محروم کی لري به موږ اهل الملک لري وې د لاس حالاتو کې چې د انسان زړه د الله په طرف باندې روان نشي وې د شي انسان د بکار دا چې د زړه بدل کی او بل رضان نه پیدا کی ډېر مزیدار لاس حالات واجبہ راځي چې اوس بل ځم باندې وګورو چې موږ د لاس حالاتو کې دا غزا په طرف باندې توجه شته او کنيشته شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي چې کله انسان وځکیږي او دا خبره یاد ساتي چې په دنیا کې د چا سره تعلق دی یو سړی هغه د مال سره تعلق لري یو سړی هغه د یو دوست سره تعلق لري یو سړی د گاډو سره تعلق لري یو د دکانداري سره یو سړی د منصب د اصول سره یو د بل سره دا شکل د شپې سملی نو دا ټوله مسله ختم شي د دماغ په نقشه باندې اق نقشه راشي د چا سره چا تعلقي او دا تجربه هم د حقیقت هم دی ابن قیم سے فرمایي وی شکل موږ د کیګو او په دې وخت کې د الله په طرف باندې زموږ توجه وراله هغه په دې طریقه باندې چې محمد رسول الله نبی سلوي قسمه اذکار نقل لی ابن قیم زاد المعاد کې لیکلي دغه اذکار کچرته موږ ویلې نو یاد ساتي موږ به جنت په طرف باندې روانيږو زموږ به مینه به د الله سره یقیني مینه د جنې چې موږ تلویزیون سره وځش د اوخه دغه خبرو سره پلانې به کوي او کدا بل به کوي کم یو د مخ کې لاړ شو کم یو د روس لاړ شي دې سړي ډېر غټه وکړه هغه سړي وکړه څوک او څو نکو چلیر غنټه د ټول دماغ پرې کې بندول نو چې د شپې د دماغ پرې باندې بند کړي شي نو یاد ساته خازن او عجيبه خبره لیکلې ده قران کې رب العالمین مسله کړي ډېر خطرناک خبره ده الله رب العزت فرمایي د خلکو زید یاد وېسم نو ما دوی دی یاد وېست فنسيهم انفسهم یو دوست بل دوست دی دا وباسي منه نه تذکره کوي نه ورته خپل راځي نو سره التفات دا بل دوست هم به څه پروا ولري ځکه چې تد شي زمون د شم من ان شاء الله دی دا وباسو معنا نه بیا دو او نه به قران راخلو نه به د سنت د نبی راخلو نه به دین راخلو الله مونږ څنګه دی دا وباسي دغه سوال دی خازن لیکلی رب العالمین شکر او بنده دی دا وباسي معنا د دنیا په دې کارونه کې د شي وردن نه کې چې به دین لره روزګار نه کې منځ او د سود الله تلاوت او بندګي او عبادت لا دا سړی د بسام باندې پوښي چې جزاء الله نور په دشمنی کې نیولې زلانو ډېر لري کړم دویمه ابن قیم سے فرمایي چې کله انسان د خبره اوچت شي او په دې وخت کې متصل د دماغ د الله په طرف روان شي وجدادا چې چا د چا سره مینه محبت او د شپې په باندې خبره اتواري او عارش شو او به شکل سبا ور باندې راځي او دا اوچت شي نو د ټول انسانانو او د ټول شیانو مخ کې د دماغ باندې اق نقشه راځي چې چا سره د زړه رابطه ده د زړه تعلق دی لکه زموږ محمد رسول الله د ملګرو تعلق شه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سبا بل سبا سیرت درس کې راځي چې زمونږ د نبی د ملګرو سره کم تعلق د عمر صاحب کم تعلق د عثمان صاحب کم تعلق د عائشه رضی الله عنها کم تعلق
د دې ابو عبیده ابن جراح کوم تعلق او د طلحه کوم تعلق او د زبیر شپ کوم تعلق د صفیه چې د ترور دغه کوم تعلق د فاطمه الزهرا کوم تعلق ځکه هغه رسول الله محبوب غنل دي بلال شپ هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو بکر شپ ورته وی چې بلال اذان وکوي زمره په الله باندې قسم چې زمونږ د قیامت اذان ونه کوم رسول الله دنیا کې نه او زه اذان کوم کله اذان کول کې چې خدای رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت کې ان شاء الله دام راشي شکل رسول الله وفات شو ابو بکر شپ له جوړا شو ویل د مدینې نه زنور زم دلته پاتې کېګم نه وجه دل شکل به د کوڅو باندې زګرزم او اقر رسول الله را یادوم او زورېګم شام له اسم مهاجر شو عمر شپ ډېر مو د بعد لاړو ډېر زاري ورته وکړي چې بلال اساس مخ د مدینې نه شدا خوستا کلی د سره محبوب کلی د نه راتلو وځي شکل التزم رسول الله زما مخې لړا شي به زه برداشت نشم کولی زبا اندلته منو عیسی به شام کې وفاتم شو دغه تعلق کچرته موږ د خوبره اوچت شو متصل او یو د الله سره موږ تعلق چې الحمدلله الذي طول صفاتنا د کمال اقا الله الذي چې موږ ژوند کړو سیدنه چې موږ مړ کړیو موږ به ورته جنت والا به جوړیږو تاسو له څه مختکول وکړ دي درد د سلف صالحین مبارک دا راځي چې سبب کړه ور باندې راوخته د شپې به تهجد نه وکړي نو ایسه به جړل ټول ورځ به جړل چا به دې وختونه وکړي چې آشنا دا ولي وې کې دې شي ورون کوم ورځ باندې موږ کوم وخت کې ګناه شوي الله د ځانه جدا کړو خو موږ په دې باندې پوه نه دي عادت نه لري مختنه دي دا ځل موږ ران شوي دي درد غیر درد ټول موږ یو رقم تخاري د الله ذکر او نه ذکر دا ټول موږ یو رقم خاري دا کوم ذکر چې موږ رب العالمین کواسه تقلیدي کوو معنا دلته رزو منځ کوو د عادت غو نه برته وځو نو شرط دې منځ کې څنګه انقلاب راغی نه په موږ شرط انقلاب راوسو د شي حالت چې په موږ باندې راتوري شو ګورم بر جنت الله به شړي عامله ناصبه قران کې الله فرمایي دا خلق به عملو کې زم بستړي کې به هم د جهنم منځ ورشي څلورم انسان شکل په منځ باندې شروع شي د علي شه بارک راځي وکړه بچ اذان او شاو د سبا مخامخ شوندارنګ به تک جوړ شو چاته بختنه وکړه علي دا ولي وته په یګنه شوز بل چا مخره مو دریو اسی دنیا یو جنرال کې غوندي یو رئیس کې غوندي یو والی کې غوندي یو بل وزیر غوندي دا غم مخله چې کله مونږ درې ګونو څومره حالت په مونږ باندې راتوريږي دا متصخ خیال چې د دې لوی الله مخله انسان ودرېږي حسن بصری فرمایي ابن قیم سے فرمایي چې د دوه ځایونو کې سړی د الله مخله ودرېږي یو منس او بل میدان د حشر تقبل حل ګور جسمه په صورت حالي دغه زور اور بادشاہ بس ماستر حسابي کوي د زری سری اند حسابي ده اسمه به کامیابی او اسمه به ناکامي به په صورت حالي عبد الله بن رواحه بس کړه چا دې بختنه وکړه دا ولې کوم دي جهنم لور داخل شو الله به تیرا بار نه کینو به ورچا زور د الله سره سي څلورم د مصیبت په وخت کې قانون درجه چې سره ډېر تعلق هم نه او په دمنه مصیبت راشي چې ارمان کوي چې کاش وس پلان وي طلحه ابن عبد الله دا د محمد رسول الله خصوصي ګارد او احد کې تقریبا 15 زخمی شو رسول الله دا ویل جنت واجب دی او کله به دا خبره کوله چې کله وسړي وګړي چې د اسمه کې بسر باندې یو جنتی سړي وګوري طلحه دې ګوري طلحه الخير طلحه الفياس دومره مالدار صحابي تقریبا شي 10 لک درهم او 2 لک دینار ته پاتې و اته در حدیث نقل لي شپږ د هجری کې وفات شوی رسول الله شپه کلو په عمر باندې یو مرمه غش راغ په ولګېدو او دا هغه انسانانو د شي اولنې اسلام راوړې د عمر رضی الله عنه په شپږ کسي شورا کې دا داخلو د ابوبکر په واسطه باندې د ایمان راوړو ابو محمد اسمه کونیه و ودا شکل به دغه ته باندې ولګینو نو ویل حس موږ تاسو وختانه تعبیر کو ویش یو سړی خوش ویش خوښ دي چې به وي رسول الله ورته تربیت وکړي څومره بهترین نبی دی چې صغری بالکل بده دا خو دې ما شویره بده خلک او دی اوګبن عبد الله بن قمی اواله دی او دا ول گزار سره رسول الله ګره پریوت هم دی پرې مخ باندې ویني را روان دی به تندې باندې گزار خړلې د شینه کې جزه په خپل غمونو کې اخته هم سو د ملګری تربیت په دی وخت کې کوي طلحه ویلې وکتا چرته بسم الله ویلې رفعت کل ملائکه تب ملائکه اوچت کړي وي تمر بهترین نبی مشفقه انسان چې کله زخمی شو هغه د شیطان کور دی وران شداد شي غټي کې لګا تعمیر او چې کله د ذکر رب العالمین کې بسم الله ویلې د شي خواري کې لګا زره مصیبت چې کوم باندې راشه موږ ګورو چې الله په طرف باندې څنګه نزل رواني یو کنه کروانې دو یا ساته الله موږ له جنت راکی کنه روانې دو په الله می ترازونه شروع کړی چې الله د موږ دریو ام د زید لري ماماله د مصیبتونو ټکرونه مخامخ کې موږ ور به د جنت نه لاس منځلیو دا چې غلطه دعوی دی به موږ جنتین
پنځم چې کله انسان یوازې شي د وېس قرنی داغه خو یو ملګری راغی ته پوښتنه وکړه ولې رالی وی ولای واځو مې زړه راکړ شو مې د سره بل وخت تیر کوم وې جوړل وې زماره په الله باندې قسم چې مخکې ما بچا باندې ګمان نه کوم چې واځي بداقت شي اولنې کستای مونږ چې مخلوق سره یو ځای شو اسم قیدیګو د دې وجنه سلفونه بچا چا بوختنه وکړه چې ساسو په دې ژوند کې سخت خاطره کم ودا هغه به دا ویلې چې سبا مناسب اذان کوي ودا ولي وې د شپې زمونږ د رب العالمین سره مناجاتي ملاقاتي زاريني پریدونه یو جړاګانی چې کله درېمګړی راشي بیا خو اسی جړا نه کیږي سبب چې کله مولا اذان کوي د ملګری راشي نو ایسه زمونږه حالت بنشي دا تیر ورځ یو ملګری کې څه کول دی عالم بارک زمونږ له استادانو کې د رب العالمین دغه په ژوند کې برکت واچوي وکله چې دغه مدرسه رخصت شو جلسه له موږ وغوښتو واحد غړی کې نو چشمه هغه شوې دا چشمه چې کله د چشمه پاکولې وي د سترګو دالانه طرفونه چې تک سره و بیا چې ماره سوچ راغی چې زمونږ د شیخ دا خو چا سره جنگ هم نه کړی دا څنګه راسترګې چې تک سری دي وی ملګری نه مې ته پوښتنه وکړه دا څه صورت حال دی وی قسم په الله چې بګټ ټول شپه رب العالمین له جلال لکه وړي کې ماشوم دا ټول شپه په شړا باندې الله له تیر کړه وی موږ له مخکې ویل چې ګوره اے ملګرو چې کله طالبان په مدرسه کې موږ د الله سره به د جړا نه شو کولای اوس موږ د ملګری رخصت لري د جړا ټیم هم دغه شو صلی الله علیه وسلم زمونه د شي برابر دي خلق په دې کیفیت باندې د الله دوستان دي انسان چې کله د خلکو سره یو شي قیدیږي او چې کله ځان لشي بس دا به خوشالي کی ځان لره غلی او د قشن ځان له باغې دنیا له بیزو دا زونه د خلکو پورې تړل پکانه دي کده پلانې شب راشي نو زه خوشاله مو کرانه شي زه خوشاله نیم کراغه یو کرته کور آباد او کرانه غلش کرته کور آباد خپل الله سره مینه وکړ دا چې دا یقیني مینه ده او حقیقت کې مینه ده او بل چې کله انسان د قران تلاوت کې په دې وخت کې د حضرت الله په طرف باندې ورغه د ځل ځان نه ساتو کدا ورنه غوړ ځان له بدل کا ته ګوره چې موږ د قران د الله سره خبرې کوو اکرامه صاحب د قران را واخصو او د شینې پورې به یو ځکه کول به کې به ویل چې هاذا کلام ربي دا ما د رب خبرې دی او سخت زیات به وشه تاسو ګوره چې موږ د قران سره څنګه مینا کوو چې موږ سره مینا شته او کنيشته او کله چې انسان قبرستان کې یا یو عالم خطبه وی لکه اوسد څه بدا ویلې وې د درې حالاتو کې غزمر شنو ډارې کو جنت لازم یو د قران د تلاوت په وخت کې بل چې کله زب جنازه کې او بل چې محمد رسول الله تقریر لنا شو الفرار الى الله الله لا تک تکول یو چا بشر اخیشو دا شیطان زموږ دشمن دی ابلیس زموږ دشمن دی دا کفار زموږ دشمنان دي دا اخو دغه خلک چې زموږ د دین او د عمر را خرابې دا زموږ دشمنان دي راځي چې رب العالمین په طرف باندې منډه والو شي خو په ځان کې پیدا به موږ جنتینو سراقه بن مالک بارک راځي محمد رسول الله شکل ولید ابو بکر سے چې د مدینه په طرف باندې مهاجر و نو وی ویل دا اقا انسان دي چې د قریشو را تکفیری ځکه فرار دا منه دی او چانه تخته او د جل ځان رسول چې الله تعالی امن ورشي د الله رب عزت په طرف باندې بزان رسي اصطلاح کې به دا ویل چې صلا دی باندې شرلک ځم په ول بکار دي اهل علم فرمای امام الطبری دا خبره کړې ده وې د دې دا مطلب دی چې اے خلکو د الله د عذاب نه د الله رحمت لزان ورسوي په ایمان راوړل باندې څه مطلب د رسول الله سره مینه وکي د الله نه بکنه وغواړي ایمان ځان کې پیدا کړي د الله د انعاماتو شکر وکي امر بالمعروف او نهي عن المنکر وکي تضرع وکي عاجزي او د محمد رسول الله د سنت مطابق عمل وکي ګناهونه پرې دی عبد الله بن عباس هم دا معنا کوله و د فرار الى الله دا معنا چې اے خلکو ګناهونه پرې دی توبه وباسي الله رب العزت رجوع وکي عمل د شریعت برابر وکي د ابلیس طاعت پرې دی د مهربان الله طاعت شروع کړي موږ په ارچ کې د ابلیس په روان خلک به وای خلک بخاندي پلار به دا خبره کوي پلانې شه بداوي او قومندان شه بداوي او امیر شه بداوي مولوی شه بداوي او شیخ شه بداوي دا ټول خبره پرې دی بلکې د محمد رسول الله صلی الله روان شي دي ته ویل شي فرار الى الله جهل پرې دی علم شروع کړي کوم شي چې مخکې مو غلط کړی دی هغه ټول پرې دی حالات ځان کې پیدا کړي چې کله انسان بده کې سوچو کې دی ویل شي فرار الى الله د الله په طرف باندې تیخ ده الله لمنډه بره ابن عاصف فرمایي رسول الله علیه ویلي اذا اخذت چکل تسملی مسجع کدا منه چکل سملینو او دس بو کی دس او دس بو کی لکه منزله مونږ چکل سملی سو دس ورمات سره په باندې سوي دا بچی مو د ورشه کچړه تشه بوري وغیرہ کوي ګورغه نظام پاره کې به بستر کې څه مسله جوړ نشي نه د دینه پاره خو به ورته چې بچی او دس وکړه مختصر من هر قاصدین کې دا خبره لیکلې ده
یو عالم فرمایي زه د 3 کلو په عمر باندې ومه چې د هغه وخت ما تهجد شروع کړی دی او تقریبا اوه کول راورسېدم وښ پم ما پر خودلې نه دي د 3 کلو په عمر خو ما تربیت کو وېده شي وایا الله معي الله زما سره دی الله ناظر الي الله ما لګوري الله شاهد علي الله په ما باندې گواه دی وېدا مې چې 3 کرتی ویلې بل ورځ مالوي شي ولس کرتی وایا وې ډیر مو د ورسې مالوي ویلې چې اسما خوریا چې یو سړی سره الله وي یو سړی باندې الله حاضر او ناظر وي یو سړی رب العالمین ګوري اېدا چې سړی بد الله نه دا ګناه وکي نه فرمانی به وکي مې شنه وې ګوره چې بچي ګوره ګناونه کی د بچیانو تربیت څه پکار دی ابن کثیر په البدايه والنهايه کې لیکلي دي د رسول الله ملګرو بچ کله د بچیانو تربیت کو هغه په پروژې پینولې سخت ګرمۍ کې چې ډوډۍ به طرف کړه د مالوچ نه به ډوډۍ ورته جوړ کړه واغیره به ور کړه او به باغې باندې دوکه کول ته ګوره یو مالوچ او ډوډۍ فرچ سړی نشي کولای یو ماشوم نشي کولای دا څه صورت حال به دا څومره کشري دغه مقصد دا و چې د الله سره دا رابطه کې راشي سفیر زلنه چې د محمد رسول الله ترور دا زبیر شه به د ترور بچی دی زبیر به کله په تیارو کې پرې خودو رڼا به ورته ختم کړي کلک شي کله به بشړه حالت کې پرې خودو او زبیر شه فرمایي چې ما پلان به کله بوتله میدان د جنگ لا دا به میدان د جنگ کې خطه شو زبې بده شو اړخ باندې کې نه ولې او ما چې زما د نه زب زی او د قشن دغه شي وشتل او د تورزنی به دا یاد کی مونږ وای چې نه دا سړی سوځي مونږ دې نه کوي خیر دی او پرې چې دا نا وخت ته به به راځي چې مکتب لچې جی یا مدرسې له بل او د باندې روشه مونږ ولې ونه دا خو زما ډېر نظم بچی دی او دا پلان دی د دوی کنځلې مرتاغه وکي او باج ظالمان لږه غلط ذهن سازي ورته وکي چې مشر راشي ودل خو کنځل وکاغه استا کز او استا مور یې د قسمه یقیني بچی دی دسی بچینو مونږ چرته خیر پیدا کو به چې سپینګیره شنو دی غاړه کې ته پړې اجو به درکای د عمر رضی الله واقع ان شاء الله دغه بشرت کې به ذکر کو چې او چا خپل بچینو شکایت وکي هغه ورته کار سره کړی ته د تربیت نه کړی ځکه دې مسلې سره مخامخ شوي به بریکي طرف باندې بسملې بر ابن عاصم فرمای مالي ویلي ثم قل به دشي هوا اللهم اني اسلمت وجهي اليك الله دا مخ تعالی تشم او دا کار می تعالی وسپارلو والجبت ظهري اليك او د دې دا معنی چې په تابانه توکل وکي رغبه ورحمه اليك الله ستاسو ممنه دوستانه یریګم لا ملجا ولا منجا منك الا اليك زیاده تکته زیاده کامیابی نشم ګرم داتې امنت بكتابك الذي انزلت مې ایمان راوړې سبا کتاب چې نازل کړي دي وبنبيك الذي ارسلته فاغنى بالسبان ترى لګلې ودا اخري خبره وګرځوا رسول الله دلته ویلې په بدیش په من شرط ته مړ شوې ته ګوره په فطرت باندې مړ شو معنی ته دې نه مسلمان لاړې څومره کې څه دعا ده وړه دعا ده د شپې وایو د سملا وما د نبی په ځای باندې رسول ویلې وما له ویلې چې د شوې امنت بنبيك الذي ارسلت دلیل په دې باندې چې په الفاظ شریعه کې به انسان کمې ځته نه کوي چې کم الفاظ محمد رسول الله ویلې دي صحابه ویلې دي والله ویلې دي امق شامه به استعمالو دغه ورزانه کې دماغ نه جنګو چې زمونږ نبی خو نبی د رسول هم د نبی په ځای باندې رسول ویل شو نو جرم دی وکي اعتدار وکړه عطا ابن ابي رباح فرمای بيورز عائشه به خاله ورالم در محمد رسول الله بيبيره او سبانه بل سبا ان شاء الله دې اجمالی امتیازات هم ذکر کو چې دا کوم زنانه ده د عبید بن عمر سره موږ د پوسو کې په بار د هجرت عائشه رضی الله عنها ویل لا هجرت اليوم نن خو هجرت نشته مؤمنانو به تخته کوله په خپل دین باندې الله او رسول الله را دي وجنه چې داخله په فتنه کې واقع نشي الحمدلله رب العالمین نن اسلام غالب کړي لري نن بد الله بندگی کې دي چې په کوم ځکه انسان وغواړي مگر جهاد او نشته د مکه مسله وده دلیل په دې چې عائشه رضی الله عنها په دې کې ګوره دا خبره وکړه چې دي صحابه او مدینه له هجرت کړي دي مقصد به صرف الله او رسول له هجرت وو چې دا دین څنګه ګډوډ نشي عائشه رضی الله عنها فرمایي وې د خندق په ورځ باندې زو وته ما دې خلکو د حالت معلومول چې څه صورت حال لې د اسمه کمانه یو کشار روانو یو आवाज کېدو عائشہ به فرمایي ډېر مجاهده خزاله زموږ شاسو مور د محمد رسول الله بیبي او زموږ د الله محبوبه ویشه کشار د سره روان شو رومه کاته چې دا څوک دی چې ګورم سعد ابن معاذ روانو او راري مرسل او حارث ابن اوس او دولونه ورسره و ډېر روان کړي و عائشہ رضی الله عنها فرمایي فجلستو الا الارض وزه په بغل باندې کېناستم وې دې سعد صاحب د شغری اچولې وي چې بالکل دا ټول ځم کې پټ کړو او دا طرفونه لاسونه ستر بکې تیری شری و او د سعد صاحب د لاسونه وزره شي وېری د مزکه اری ولاشه د شو سم لکه د ونی یو غټ ډډ ید وکي اندامه دا په ټول انسانانو کې ډېر مضبوط انسان او ډېر غټ سړی
او د ځان سره به باندې شیرونه ویلې چې اوچت شوما وی یو باغچه مو کتل په دې باغچه کې ډېر مسلمانان ناس عمر بن خطاب هم بکیو یو بل سره شاګه په ځمانه ډار راچولیو وی عمر سے مالی ویلې چې ما جاءک بکی لعمري دلته ولر لازم موري یا عائشه ولر علی ته ډېر سره ورکځي جنگ خو دوړ خلړی کوس دی خو په موږ باندې ازدحام راغی ته بګی راګیر شو دا به سګي وې سخت ملامت کړه وی ارمان مو کې چې داسمه په دې وخت کې سړي شو زبګ نه نوسم وی سړی شو به مخ باندې مخ پټ کړي و چې سره کولاوي کې طلحه ابن عبید الله چې رسول الله ورته زمکه بسر باندې شهید ویلې وی عمر سے بلوي یا عمره دا مور دې څومره ملامت کړه دشمن چرته زمون په خوانو نشرات لري په خو به دا فرا تیک توا ای دشمنانو نه نن بزمن تیک تنی نن په دې میدان باندې د خلکو سره معلومه مګر کوم تیک تکونو د الله په طرف باندې وکړو ګور دې حدیث کې راغلي او الفرار الا لله تیک تمک تنی شم مګر د الله په طرف باندې وی په دې وخت کې د مشرکان یو سړیو چې د اساس به وشو به او دارنګ ورته غوښ د بیا دعا وکړه چې الله باندې قریزو باندې اسمر استر یې خو قبل جګړه د قریش سره راځي ورته جوړ میکا دغه نور څه پیدا شي مو جبريل راغی رسول الله علیه ویلي چې الله رب العزت فرمایلی سایو ملګری شهید شو په منډه باندې راغله مسجد نبوي لا خیمه کې ګوري سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ دا شهید رسول الله ډیر وژړل ابو بکر مجړل عمر مجړل نو په دې ځکه ګوره طلحه ابن عبید الله عمر سے بده شي وای چې تیک تمیک نشته مګر کې انسان تیک تکین رچا په طرف باندې وای کوي الله په طرف باندې ګناه پر خدل او الله په طرف باندې روانې دل عبد الله بن عباس اورس پښتنه وشوا چې دا خائفین سوق دي هغه ویل قلوبهم بالخوف قرها دي خبر له متوجه شي وې د الله نه یریدون کې انسانان هغه چې دا زونه بالکل د ډیره یره باندې زخمین شوی دي زخمینه واعینهم باکیا او سترګي جاړي او دا خبره کوي چې څنګه به مون خوشاله شو مرګ زمون مخېله دی دا قبر زمون مخېله دی قیامت کې زمون د الله سره مخامخ کېدل په دې جهنم باندې زمون دا پل او د الله مخېله مونږ ودرېګو او مونږ د پکې خنداګانې کو قرطبي دا خبره ذکر کړي او ځوان و خندل حسن بصري ورته بدل تراشه ځوانه صاحب خو پرې دا وی چې کله ورته خپل راغی وی تعالی دا معلومات شوی چې د پولیس سرات باندې تیرې وینا وی دا معلومات تر شوی چې عمل نامه تعالی بکیر ازر کې شوی دا وینا وینو خان دی به ولې وی تر مرګ پوری هغه ځوان به ونه خاندل مونږ بګنن چکر ولوزو یره ودا اسما ماما سویره ودا مې تر ځای پلاني پارک لاړ شو ملي ګل سرخ لاړ شو هغه ځای لاړ شو دی ځله قسم په الله چې دا ورسمه شوز د پر د هلاکت سبب ګرځي عبد الله بن عباس فرمایي چې قیامت مخله دی د الله مخله ودرېدل دی جهنم باندې ورتېدل دی قبر زمون وړاندې دی مرز مون وړاندې دی هغه به د تاریخ دی او د سخت دی محمد رسول الله فرمایي لکه د ژوندۍ چیرینه چې سړی سرمن راو باسي تاسو یو وخترو باسي د خپل مخله طلبه دا معلومات کیږي د ابراهيم عليه السلام او د موسی عليه السلام بارے کې ودا پوښتنه وشو چې کیف وجدت الموت ابراهيم عليه السلام ویل یلا ودا د شي مثال لري لکه یو مرغۍ چې هغه کې سړی داسې غوردنه کې په دې اور باندې ژوندۍ اړې راړي دی بل له تا مرسنګ مونږ کې لکه یو لن مالوچ یو ګرم شیخ سړی به کې وردنه کې به ته وباس او موږ د خندګانې کو نو دې ایتونه معلومه شو چې فرار الی الله سړی کله وکی د څه وخت کې به د انسان جنت به نصیب شي ډېر فائدې مې یو فائدہ علماء دا ذکر کړی چې الله راځي کې په دې فرار الی الله ګناه پر خدای او الله سره جوړه جنت سره نصیب کیږي د جهنم د اور نور باندې بچ کیږي او سړی د ګناهونو اور باندې لړ کیږي او د زړه صفائی سړی لړاسي د زړه به ژوند کیږي قران باندې په ذکر باندې په جهاد باندې د رسول الله په سنت باندې د علماء سره په ناس باندې د سر سنت او ورسره فرض نه مخ یا حي قيوم لا اله الا انت سلوي کړه دا ویل باندې د قران سره برابر عمل علم د قران او سنت په دې باندې سړي ژوند کیږي یو فکر فرار الی الله ګناه پر خودل او رب العالمین په طرف باندې ورتللو د خلکو مینه مې د شړې سری وجه دار چې الله مینه کړ تاسو سره پیدا شو ستاب په زړونو کې د خلکو په زړونو کې بس مینه به پیدا وي دغه مجاهدین دا مسلمانان چې د یو ملک د بل ملک دي نه درې درې نه دي کتري دي لیکن سړی سره برېړه کې مینه ساتي دا وجه سره وجه دار چې هغه خلکو الله راضي کړي دا غوي مینه الله د خلکو په زړونو کې ورغورځوله د دنیا او د آخرت کمې به الله ور پورې تړلې ده
سړی په دنیا لړ کېږي او د قشم په دنیا کې بنديږي نه نو حاصل دا رسول الله فرمایي چې د اسلام د دین درې سو شپته خو نه دی چې څه عیسی بچا کې موجوده شو دا سړی بل جنت لور داخل کی نن یو خو ویل الفرار الى الله ګناه پر خودل ابلیس پر خودل رب العالمین لزان رسوله دا صفت دی الله رب عزت موږ تاسو کې پیدا کړ تر څو پر موږ د جنت والا شو صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و صحبه اجمعین الله رب عزت موږ تاسو د قران او سنت بشریت نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین